په کندهار کې د انارګل کلنۍ مشاعره سږکال د نورو کلونو سره په توپیر جوړه سوه. د ادب سلګونو تنه مینهوالو، شاعرانو او لیکوالانو په پوره ډار سره د امنیت فضا کې په دې دودیزه مشاعره کې ګډون وکړ. دوی خوښ وو چې سږکال توانېدلي د هېواد له ګوټ ګوټ څخه کندهار کې سره راټول او بې له کومې بیرې او ګواښه په دې مشاعره کې ګډون کوي. وکټ د سی یو صحنه د سی ډی ری د اصولي دغه فضا کې د ریګه سن غلي او د خوشالۍ منځ د مشاعره تر غلي د مشاعره منځ ما تر کو کندهار شو د مشاعره نه په دغه ماس پاره موږ ډیر خوشالي ډیر شامت ډیر شخل کې ډیر مخلوق راغلي سره جمع سي دي کندهار امنیت په کندهار کې د اسلامي امارت سیمه ایزو چارواکو هم په دې مشاعره کې ګډون کړی وو او له ادیبانو، لیکوالانو او شاعرانو څخه هم وغوښتل تر څو د اسلامي نظام د بقا لپاره مبارزه وکړي. ټولو باید دغه سي په کلکه مبارزه د شاعرۍ نظام لپاره وکړي، بالخصوص شاعران او لیکوالان او فرهنګیان باید چې د مبارزه کې ډېر کوشش وکړي، ځکه په دې خاطر چې په دې شل کاله پر افغانستان باندې تور شپه تېره سوله. یادونه ورده چې د هېواد هر ولایت خپل ځان ته کلنۍ دودیزې مشاعرې لري او د انارګل مشاعره هم هر کال کندهار کې د هېواد څخه د بهر او دننه سلګونو تنو شاعرانو او لیکوالانو په ګډون جوړیږي.